د تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. سبا پنج شنبه به په افغانستان کې البته په سړو سیمو کې نوی تعلیمي کال رسمان پرانستل شي. د پوهنې وزارت تمه لري چې له دغه تعلیمي کال پرانستو سره سم به شاوخوا 1 میلیون هغه ماشومان چې د ښوونځي عمر ته رسیدلي دي د ښوونځي په لومړي ځل به ښوونځي ته مخه کړي. نوی تعلیمي کال په داسې حال کې شروع کیږي چې په افغانستان کې اوس هم 1400 ولایتونو ته درسي مواد نه رسیدلي. د ریپورټونو په اساس باندې له 23 نه تر 30 ښوونځیو څخه اوس هم یا نظامي استفاده کیږي او یا هم نظامي مرکزونو ته نږدې دي. 1400 موجودې ادارې یا موجودې تعلیمي ادارې چې کومې دي دا هم تر ډېره بریده پورې په هغه ډول سره چې تمه کیږي په هغه ډول سره پوره نه دی او خپلې نیمګړتیاوې لري. د تړلو د ښوونځیو بحث بل بحث ده چې د نوي تعلیمي کال په وړاندې پروت ده او معرف وزارت له دغه ستونزې سره لاس او ګرېوان ده. دا چې نوی تعلیمي کال به څه ډول وي دغه ستونزې چې مخکې ورته اشاره وشوله دغو د حل لپاره څومره اقدام باید وشي، آیا موږ به په واقعي شکل سره په کوم ولایتونو کې چې نوی تعلیمي کال شروع کیږي هلته به دغه مواد ورسولی شو حداقل سبات شروع کیږي د مواد نه رسیږي یا په دا نږدې راتلونکي کې ورسولی شو او کنه. دویم بحث د امنیتي مسایلو بحث ده. په ډیری ښوونځي چې تړل شوي دي دا د امنیتي ملحوظات په اساس باندې تړل شوي دي. دا چې د ښوونځیو د پرانیستلو لپاره د معرف وزارت څه پروګرام لري او کنه دا او نور مسایل پر ننني بحث کې ډیر قدرمن میلمه ښاغلی حسن مبارک عزیزي د پوهنیز ملي بهیر له رئیس سره مطرح کوم. ډیر ښه راغلاست سلامت اوسئ. تاسو ته حالاتو ته په کتو سره څنګه ښکاري سبا ته نوی تعلیمي کال پیلېږي؟ فکر کوئ چې دا تعلیمي کال به هغه څه چې ورته اړتیا ده هغه هم رامدګي ورته نیول شوې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته د تلویزیون لیدونکو او کارکونکو ته نیکې لو سلامونه وړاندې کوم. د تعلیمي کال د پایل ورځ د ټول افغانستان د خلکو لپاره د یو امیدواري ورځ ده. د هیلو او نوو امیدونو سره سم دغه ورځ لمانځل کیږي او پرانستل کیږي مکاتب البته په سړو سیمو. متاسفانه افغانستان په داسې وضعیت کې قرار لري چې هیله او امید ښه شی دی چې موږ یې ولرو، اما دغه هیلې او ارمانونه هر وخت موږ له خاورو سره خاورې کیږي او له لاسې ورکوو. او ځینې داسې دي چې هغه طبیعي مشکلات او مسایل دي چې هغه له ډېر وخت له افغانستان له وضعیت سره مل دي، او ځینې دا ده چې په لوی لاس باندې همدغسې وضعیت جوړول او داسې وضعیت حاکمول دي. موږ له دواړو څخه متاثره یو. موږ دا څو دوه کاله را په دې خوا دا چې باید موږ هغه څلور سوه ښوونځي چې تړلي وای هغه مو پرانستلي وای او دا زموږ په ستراتیژیکو اهدافو کې باید شامل وای. متاسفانه د دغه شمېره زیاته شوې ده، تقریبا د 900 شاوخوا کې بند ښوونځي لرو او مختلف عوامل دي او مختلف علتونه لري. د دې تر څنګ چې د پوهنې وزارت باید یو لوی ستراتیژیک برخورد له دې محیط او له دې ټولنې سره کړی وای، له اطفالو د سرنوشت په اساس باندې، یعنی د دوی د راتلونکي لپاره باندې یو لوی ستراتیژي باندې فکر کړی وای. متاسفانه هغه ستراتیژي چې اوس د تطبیق په حال کې ده هغه لومړیتوبونه چې د افغانستان خلک یې لري یا ورکړ سوي وای هغه نسي کولای. نو تاسو وایئ چې څه ډول برخورد کوي؟ ښه، زه راځم دغه سوالو ته. نو دویم دا ده چې موږ په نصاب کې باید ډیر واضح اصلاحات راغلي وای او دا رشته بندي مسایل باید سی دوه کاله درې کاله مخکې حاضرې کاله درې نیم څلور کاله مخکې فیصله شوی و د فراخوان معرف په نامه باندې چې د خوان رئیس جمهور په لاسلیک باندې دا منظور شوی هم دا زراعت شورا هم منلی و چې موږ باید رشته بندي وکړو، اما تر اوسه پورې هغه ظرفیت پوهنې وزارت نه ده پیدا کړی چې څلور کاله وروسته هم د رشته بندي مسله دلته مطرح کړي او دا ډیره مهمه ده. دریمه خبره په تربیه معلم کې د مسلکي ښوونکو مسله ده چې په یو ځای کې موږ ډېر فریمانه مسلکي ښوونکي لرو اما هغوی لپاره بیا وظایف نشته، او په ځینو منطقو کې چې موږ هلته د مسلکي ښوونکو ضرورت احساسو هلته رسیدګي نشته. مخکې تاسې اشاره ورته وکړه هغه عمومي دي درسي چې ورته وایي مواد درسي چې ورته وایي کتابونه دي تختې دي تباشیر دي قلمونه همدغه شیان
باید مکاتب او تورسی یا غدر اوس رسیدلې نه دي بلې هغه قشپر سو ولایتونه تندرسل عزیز زړه بکنه غواړم تاسو خبر قطع کوم ان دا بحثونه ډیر مهم دي او د خندونه چې پرته پراته دي دا ډیر دي کپ یو باید خبرې وشي زه فکر کوم چې دا به د افغانستان خلکو ته د معرفت وزارت ته به تر یو بریده پورې واضح شي یو بحث خدا د تړلو خونځو یو مسله ده څلور سو خونځي په خاطر للی وو اوس اگر چې وزارت معرفت دا خبره نه مني وایي چې د نه او نه نیمه سو په شاوخوا کې د خونځي نه دی اما ځین نور ارقام وایي چې 200 خونځي تر شوی دي دا به څومره د معرفت تر مدیریت پورې تړلې دی معرفت څومره دی مسلې کنټرول کولای شي زات خو تړلې خونځو رابطه مستقیم له معرفت سره بولم چې د معرفت مسولیت ته او باید اخلاص کی دا چې دی هغه دلایل وړاندې کوي چې امنیتی وضعیت خراب ته او د امنیتی مسایل او پاساس باندې زموږ کوونځي تړلې دي او هلته موږ رسیدګي نسو کولای کدا خبره لدی سر ومنو چې صحیح ده نو آیا تاسو ماته وایي چې د افغانستان په دا اول دغه ټول څلور د ولایتو کې دا ټول دولت حاکم ده صرف په نسو شاوخوا کې کوم مکتبونه باندې دلته مخالفین حاکم دي دولت په خپل باندې تایید وی چې لري پر دې سیمه او ولایتونو په اکثریت هم دي کوکي د مخالفینو تر کنټرول لاندې ده نو سوال دا ده چې په ځینو مناطقو کې چې مخالفین حضور لري د هغوی تر حاکمیت لاندې دي ولی بیا هم مکتب فعال ده سیګرازي په ورکړه کړه د شاوخوا پنسل وکړل نه خاورې له مخالفینو سره ښه نو دغه فسادي ته په کتو سره بیا دغه ادعا د دې نه فکوي نه فکوي چې د امنیتی مسایل په دې کې داخل نه دي نو تاسو څه څه داخل دي مثلا ښه ما مخکې وویل چې کدا ومنو نو هم هغه فسادي چې مخالفینو په کنټرول کې ده باید ډېر تړلې سی وای امنیتی تړلې دویم بیا به دا ومنو چې صحیح د امنیتی مسایل په دې کې هغه دي داخل دي اما تاسو د امنیتی مسایل چې دي دا خو سیاسي ابعاد لري او سیاسي لټون لري دلته یو لو استخباراتي جګړه دلته روانه ده د سیاسي مخو لپاره معرف خو یو ملکی اداره د دامل سیاست او خلری باید وساتل شي تاسو د ستراتیژي په پلم له توبونو کې باید دا وي چې معرف به طرفه ملکی علمی او تعلیمی اداره وي بس دلته معشوم ته باید تدریس او تربیت وړ ورکړي د دې لپاره ته مسائل مثلا کتاب سره ستړول معرف له سیاست سره ګډ کړی دا خو همدغه دی ګډوي چې د امنیتی مشکلات په دې اساس باندې معرف هم ضربوي نه معرف یو ملکی سرمایه گذاري باید و پیژندل شي او ټول ولست د قناعت باید معرف ورکړي چې دا یو ملکی اداره ده د دې مسؤلیت دی ولسونو کار ده او د ولسونو مسؤلیت ده ځکه چې د دوی بچان دلته درس کوي د دوی بچان تعلیم ورکوي معلمان دي مامورین دي دا د خلکو ولسی سرمایه گذاري ده دا کوم پولیس نه دي کوم اردو نه ده امنیت نه ده چې دولت په غیبان سرمایه گذاري کوي او دغه د دولت قوانینو تطبیق لپاره هم دا کار وکړي اما دولت صرف د اکمال او د تجهیز لپاره دا پروګرام په مخ باندې وړي نو د دې معنی دا ده چې تا معرف سیاسي کړی ده چې تا سیاسي مخالف نظامی مخالف د تا د سیاسي پالیسی په اساس باندې مکتب بندوي د دې معنی دا ده چې یعنی امنیتی د اشاره ست کوي د دلیل چې وای په دې معنی چې تا معرف سیاسي کړای ده او که سیاسي نیوي نو ولی بیا مخالفین د دې مخالفت کوي ولی په هغه منطقو کې نه کوي چې مکاتب مهم بحث او جالب ټکی ته اشاره کړل یعنی په ویسمه کې مخالفین مخالفت نه کوي او مبل سیم مخالفت کوي فلور سو خونځي متړلې او اوس نه نیم سو خونځي تر شي اوس ولی زیات شو نه ولی زیات شو اوس سوال دا خو می هغه د دې خبره کوله چې دې ادعا کوي زما په فکر دې تړلو خونځي یو دلیل فساد چې په لری پروتو سیمو کې چې هلته کمپیوټرایز یا بانکي سیستم موجود هلته نیوي په خپل باندې په لوی لاس باندې چارواکي غواړي چې هغه مکتبونه ځکه بند وخی چې د هغو پیسې د هایف مایل کې دویم نو چې بند وخی خو پیسې نه پیسې زی بودیجه ټوله زی تشکیلاتو په اساس باندې هلته زی بس موجود ده تشکیل موجود ده دغه لپاره بودیجه زی ولایاتو ته او بیا ورسته هغه چې بندي هغه د لغو څخه استفاده کوي او د مدیر او فارڅو په دې کې دخل دي د مامور دي سیستم خلک دویم معرف سیاسي کېدل دي ملي وحدت حکومت څخه د ماغ وختنه هم داده او دا مې وختنه وای چې معرف دي په دغه 50% تقسیماتو کې نه راولي متاسفانه موین دی یو موین دی پلانې د ټیم دی یو دی پلانې د ټیم دی هغه افراد او ته تعهد ور کړای در نه نظام او نی معرف سیستم ته او نی دیول ستور کړای دی هغه ټیم چې معرف کړای دی هغه ته تعهد لري او دی هغه دی لپاره کار کوي دی ملت لپاره دی نظام لپاره دی ټولنې لپاره دی اطفال لپاره کار نه کوي
دویم منفی رقابتونو ته زمينه مسایله سو ځینې هغه موین چې د رئیس جمهور لخوا معرفي سوی د ډاکټر صاحب غنی لخوا معرفي سوی یا د ډاکټر عبد الله لخوا معرفي سوی نو د وزیر تابع نه دي په یو اداره کې دوه درې ادارې جوړې شوې دي موازی ادارې جوړې شوې دي گزارش مرجع هم مختلف دي دا خپل یو ډول تبعیزي چلند هم کیږي د ځینې مسایلو سره په لوړه کې بل یو خدغه مسایل دي سیاسي مسایل چې د معرفت پېت سیاسي نه وای دا باید دی یو ملکی اداره یو تعلیمی اداره یو تربیتی اداره باید معرفي کړي تر اوسه دا نه معرفي کړي او کله نوې ستراتیژي کې چې دوی جوړ شوی دا هم د نورو فکر کوم ترجمه شوی ستراتیژي فرانسې دا هغه باندې خبرې کوو نه ستراتیژي څنګه امه د سره ترڅنګ په ښه حکومتوالي چې مونږ ورته وایو چې د ښه حکومتوالي برخورد د معرفي سرویسي امه دا نه ده شوی دلته هغه طرحه څوک چې مثلا حزبي وي منطقوی وی قومی وی او دا شی وی هغه په دندو باندې ګمارل کیږي دی غي معیار دی غي استعداد لیاقت او ژمنتیا ته نه کېدل کی نو مهم نو لازم خبره ده چې هغه پوسټونه چې څوک ورتیا ونه لري او په یو داسې حساسه اداره کې چې هغه د ټول وطن راتلونکي سرنوشت ټاکي په غي کې دی یو مسول پتوګ باندې د دند تر سره کې د دې معنی ده چې په لوی لاس باندې د اداره بحران ته کشول او دا چې په خود د تړل خونځي شمیر هم زیات شو فساد لامل ده امر بس چې په ورول باندې بودیجه دی په څو عوامل ما شو کا نور مسایل مشته مثلا ځینې تشویشونه د دې عزیز سپ چې د معرف په لوړه کې د معرف رهبری د معرف سره تبيزي چلند کوي ځینې سم سره په لوی لاس باندې دا چلند کوي چې د خونځي وټړل شي زه تر دې لیک پورته زم تر دې خبرې لیک پورته زم چې په اول کې د ملي وحدت رینوان لاندې د حکومت راتک اول کې لمعرف سره باید تقسیم برخورد نه وای شوی اما اوس دویم دلیل ما فساد درته وای دریم دلیل سیاسي برخوردونه او تبيزونه دي څلورم د خي حکومت ولی نشټواله ده او دریم کومه خاص ستراتيجي د دې لپاره نه لري بلکې د له محیط سره او له اوزا سره همیشه تاکتیکی برخوردونه کوي نو ځکه موږ نه یعنی دا سې یو څه مېدل کېږي چې په ځینو سیمو کې په لوی لاس خونځي وتړل شي مثلا په خو دغه برخورد مثلا تاسو چې هلته ماموریت لري یا په خو پخوانی حکومت کې چې و دومره خونځي نه وتړل دي هلته ځین وخت دا تورونه پوري کېدل چې طالبانو سره لاس لري تاسو څه ډول برخورد دي قضیه سره زه وایم چې طالبانو سره د لاس ولري زما وړاندیز هم دا ده چې معرف هغه به طرفه اداره غیر سیاسي اداره باید رامنځته شي چې کدي هغه مصالح طالب چې توپک په لاس کې ده دیغه بچي درس وایي مکتب باید ممانعت ونه کړي مکتب د خلکو لپاره ده نه د دې لپاره چې ته خالي د حکومت د تبيزي برخه یو جزء وګرځي دویم دا ته چې د هغه څوک چې په افغانستان کې اوسي دیغه لپاره د تعلیم ممانعت باید ونه شي دا ملکی اداره ده دا به طرفه اداره ده دا تعلیمی اداره ده دا به تربیتی اداره ده پدې کې هر څوک لري هغه د طالب بچیان راول تربیه یک اما کله هغه سره د دشمن په سر باندې او توکل شي یو منطقي ته خاص تشکیلات پدې باندې ته حساب کوي سدا د مخالفینو په کنټرول کې د مخالفینو عنوان ورکوي خو په لوی لاس دې سقوط کو یو مکتب سی معلم ونه لري مدیر ونه لري مامور ونه لري کتاب ونه لري لوحه تخته ونه لري تباشیر ونه لري قلم ونه لري هغه مکتب ته په چا فعالوي څنګه فعالوي دویم واضح تعریفونه دلته موجود ندي تراوم دي تشکیلاتي په اداره کې موجود ده او فساد زمينه مسايده کړي دي سوا د موزي تر یو لاندې موږ چې دوه نور برخه مستګي وکړو د بحثم په جديد یا د اندښنې وړ ده چې له خوندو څخه نظامی استفاده کیږي بالکل بالکل د پوسټي په شکل باندې ورڅخه استفاده کیږي بالکل هیڅ امنیتي قوا او ته زما په فکر ضرورت نشته چې یو مکتب امنیتي ونیشي اوس د سوال کیږي لا ته شنو تر ډیر شو د خوندو شته باید عاجل پاجل ته وګبانې مونږ پاره وختونو کې چې زه په غزنی کې رئیس معرفم زمونږ د زیات مکاتب په دوره کې مفعال کړل او دلیل یې هم دا و چې له مکاتبو څخه امنیتي پوسټي مونږ انتقال کړی د ملي پولیسو څخه ترمنانی تر ورول لاندې باید رخصت شي او خپل وظایف ته هغه وظایف او مسولیتونه چې دی لري هغه ته متوجه شي مکتب کې مونږ شاهدان و چې په مکتب کې پوسټه جوړه شوی او مخالفینو په غو باندې حمله کول زمونږ شاګردانو ته ضربې لیدلې سلام یې رسیدلې زمونږ شاګرد ته د هغې جګړې سی په پوسټه باندې به کولې دغه جګړې له وهمه په مکتب ته نسوي تلای اما څو وخت چې
مونږ کوشش وکړو چې په مکاتبو کې مشورګانې جوړې کړي، په هغې کې د منطقي مشران، د منطقي سپینګیري ملا امامان په دې کې شامل شول. دوی پخپله د مکاتبو د امنیت او د مسؤلیت واخوست او په تدریجي ډول باندې په مخالفینو باندې د قومي فشار په نتیجه کې داسې جوړښتونه رامنځته سو چې هغه مجبور کړل چې دوی باید مکتب ته او دا ښه کار ځکه ده چې ولس ته دغه ډاډ ورکړل شو چې ښوونځی ستاسو مربوط دی، ستاسو مربوط، او دا او دې پالیسي او دې ستراتیژي باید دوام پیدا کړی وای. او نو دوام ول پیدا نه کړي، کچيري دوام پیدا کړي، نو دوام ول پیدا نه کړي، د نوې ستراتيژي خبره کیږي چې د معرفت وزارت سره ستراتيژي جوړه کړي، کچيري هغه پالیسي کاغه نه نوقس نو کاغه دوام پیدا کړي وای، په مته د دوام ډول باندې هغه پروسه تطبیق شوی وای. نن به څلور سو نه، نن به دغه امر چې مونږ خو یو د 900 شاوخوا کې دا بنن په صفر کې وو، معنا دا و چې مونږ نو هغه ستراتیژي څه مشکل لري چې نو ستراتیژي ورته جوړه شو بل لري هیڅ مشکل نه درلود. معقوله ستراتیژي و معرف پایت ملکی اداره جوړه شوی وای، معرف پایت تعلیمی اداره وای، هغه سیاسي سو نو نوې ستراتیژي کې دا مسائل په نظر کې نیول شوی، مسائل په نظر کې نیول شوی دي، اما هغه ستراتیژي چې په خانه ده هغه کاپی شوی ده، پاسناتو کې دا موجود ده، اما عمل چې مونږ ورو تقسیمات له لوی سره را شروع سو چې څو مینان به یو ټیم وي، څو به بل ټیم وي، وزیر به بل ټیم وي، دا بیا خپل کې تقسیمات لري، بیا په دغه ترتیب باندې ریاستونه تقسیم شوي دي، په دغه ترتیب باندې حتی ډیر واړه واړه مدیریتونه تقسیم شوي دي، او دا ټول هغه خلک ګمارل کیږي چې هغه صرف یو چاته ژمن وي او تعهد غوته لري، نه د نظام په معرف باندې پوهیږي او نه د معرف لپاره کوم ژمنتیا لري. یو بحث د کیفیتي بحث ده چې معرف څنګه په کیفیتي لحاظ باندې په خو درولې شو، په کیفیتي لحاظ باندې ماشاءالله ښه پرمختګ شوی ده، په کیفیتي لحاظ باندې نه په خو ورته عزیز سره توجه شوی او نه اوس هم داسې توجه، یعنی تاسو د اوسنی حکومت توجه په کیفیتي لحاظ په هغه کې نصاب شامل ده، په هغه کې درسي مواد شامل دي، در معلمینو بحث ده، د خونکو د ظرفیت لوړوالي بحث پکې شامل ده، دغه مسایل ته اشاره وشول چې په کیفیتي لحاظ باندې خونځای داسې او ځای شي هم تعلیم پکې په خه کیفیت سره زده کړل شي او هم تربیه. ښه، د کیفیت موضوع لډېر په خوره پاته ده، او کیفیت په لنډو ټکو ده ته وایم چې ترڅو د هیواد سیاسي زعیم سیاسي جرأت ونه کړي د معرف په ارتباط باندې او ځینې مصلحتونه په نظر کې ونه نیسي څوک په خفاسي، نو امکان نه لري چې کیفیت ښه شي. په همدغه کیفیت باندې بلکې تر دې به په ډېر خراب حالت کې روان وي، ځکه اوس معرف په یو بحراني حالت کې ده. مونږ پرون د کیفیت په اړه باندې بحراني حالت درلود، اما هغه وخت د بحران یو نه و او اوس بحران یو بل نه و، یعنی څه تغییر کړی بحران. اوس په کار ده چې د کیفیت څنګه مونږ بهتر کړو. موازی ادارې باید له منځه ولاړ شي، تداخل د وظایفو باید ختم شي، تراوم د تشکیلاتي له منځه ولاړ شي، منظم تشکیلات جوړ شي، او د اوس ترڅنګ څو وخت چې تراوم د تشکیلاتي ختميږي، موازی ادارې له منځه ځي، تداخل د وظیفې له منځه ځي، نو د فساد مخه هم ډب کی. په هغه صورت کې مو کولای شو چې مون کیفیت کوکو. دویم برخه د رشته بندۍ دي چې هغه ډیره مهمه برخه ده، چې په هغه باندې څلور کاله مخکې ده. انده جرأت ولې نشي کېده عزیز سبیا؟ انده جرأت ولې نه کوي چې د رشته بندۍ هم ایجاد؟ دا باید وسی. مثلا په افغانستان کې لازمه نه ده د افغانستان محیط په کتو سره، او په ډیر هیوادونو کې مونږ د مثالونو لرو چې د لوړو زده کړو وزارت رینوار لاندې کوم موږ اداره ولرو، او کچیر د لوړو زده کړو وزارت موجود وي، نو بیا د پوهنې وزارت چې موږ لفظ پوهنه ورته استعمالو دا معقوله نه ده، ځکه چې پوهنه چې ده هغه له پوهنتون څخه شروع کیږي، چې هغه د پوهنځای او پوهنتون پورې اړه لري، نه په مکتب پورې. اما موږ د لوړو زده کړو وزارت لرو، نور دنیا کې دغه څه یو څه نشته. د پوهنې وزارت باید ولرو، د تعلیم وزارت باید ولرو، د ایجوکیشن منیسټری په ټوله دنیا کې موجوده ده، دا باید په درو برخو باندې تقسیم شي چې هغه لوړې زده کړې دي او تعلیم ده، تعلیم او تربیه ده، او درېم برخه د موږ تخنیکي او مسلکي زده کړې دي. د موږ لوی بحران همدا ده چې موږ درې لکه درې نیم څلور لکه شاګردان په کانکور کې موږ فارغین ورکو، اما جذب دی لوړو زده کړو د وزارت څو ده؟ تر یو لکه اضافه نه ده، درې لکه. ټول مسایل سره په یو لکه کې درې لکه شاګردان چې تا دولس کاله سرمایه گذاری پی کړی ده، دولس کاله تا په دې باندې مصرف کړی ده، او دولس کاله وروسته هغه به سرنوشت ته پریدي، دا درې لکه خو ته مخالفین روزي، او د درو لکه د پاره دغه د دولسم په اساس باندې داسې قوانين جوړ شوی دي چې دوی په بازار کې په د مارکیټ کې خپل ځان ته کار نشي پیدا کولای، یعنی دولسم باندې ته څه کار کولای شي؟ د
د دې معنا دا ده چې تای هم د تعلیم مخاوینه ولا هم د کار مخاوینه ولا ته وایي چې په رول باندې رښتا باندې لپاره د افغانستان نظام یا د سیستم چې جوړ شوی ده دا معنی ده معنی ده او د سیستم کې مشکلات دي سیستم باید اصلاح شي دویم خبره دا ده معنیت چیرته ده مثلا د وزارت چیرته معنیت کوي دلته د سیستم دلته د تقاضا او د تولید مابین کې ډېر لوی واټن موجود ده هغه څه چې زه فارغوم تولیدوم هغه څلور لکه شاګردان چې زه فارغوم چې رشته بندي شي تولید باندې هم تاثیر لري او جذب باندې هم تاثیر لري رشته بندي شي بیا په دې کې یو بل تخنیکی لاره دی حل شته چې کانکور باید رشته بندي له نم صنف ویسي او په نم صنف کې کانکور واخیستل شي د تا سرټیفیکیشن باید په دولسم کې ونیسي په نم صنف کې باید وسی لنم صنف چې بدلته تقسیمات وسی هغه شاګردان چې په نم سیم کې کانکور کړی ده هغه به د خپل رښتې په اساس باندې مثلا تخنیکی او مسلکي زده کړو ته ځي مثلا د دې تعلیم او تربیه ته ځي د معلمینو نشو مو وسلرو او ځینې خلک وایي چې زه نور نم بعد وروسته درس نه وایم اما د نم سرټیفیکیشن د معیار وګرځي هغه څوک چې موټروانی کوي ترافیک او قانون قوانینو کې هغه باید لیسنس تیر نم ولري هغه څوک چې سرباز وي باید سرټیفیکیټ نم ولري نو له نمو ورسته دی رشته بندي شروع سي بیا بدلته څه وسی دلته به دا درې لکه سته اوس فارغ ورکوي پیغي وخت کې به د تا تعداد را کم سي څو برا کم سي د دې فیصد راځي یو لکه بیا وزر وترازي یو لکه بیا وزر شاوخه کی یو لکه ته به د غلطه جذب لري او یا زره ته په مختلفو برخو کې نور جذب ولایسي معنا دا چې ته مخالف روزي او نه د چا د کار مخنسي او په کیفیت باندې وزکه تاثیر وکړي چې په انتون کې به د آرت او ساينس هم سره بیل شي ارڅوک به خپل رښتې ته بالکل بالکل د فکر حتی په المان کې خو بيخي د دیپوهنې وزارت او د لوړو زکو وزارت وجود نه لري یعنی په المان او ځینو هیواد نور هیوادونو کې مثلا هلته د زراعت برخه مثلا پوهنځي څوک د زراعت وایي له مکتبه تر پوهنتونه پورې د زراعت د وزارت مسؤلیت ده او هغه چې کتاب یې پښتنه وکړي چې د دې مملکت پاچا د څوک ته شاید هغه صحیح معلومات ته نه کیدر نه پیژني اما په زراعت کې هغه متخصص وي ایکسپرت وي زمونږ متاسفانه ډاکټران راغلل د انجینرانو کار کوي انجینران راغلل د ډاکټرانو کار کوي او بل په پوانتون نه چې په فارغي کې هغه متاسفانه په علمي لحاظ باندې ډېر ضعیف دی ځکه چې دې بنیاد ضعیف وي ښه بل نو مسله دا ده تبه کنه غواړم په دې کې به د نصاب باندې هم فکر کول په کار دي همدا خبره اوس وکوم څو وخت چې رشته بندي وسوه هغه بوج د کتابونو هغه بل تاسو ښه کمی اوس مونږ یو شاګرد حتی دومره کتابونه په بی کې اچولې وي باکس کې چې هغه وړای نه سي وهې کېږي پوری په هغه وخت کې په هغه څوک چې تیب وایي مثلا ساينس وایي دغه به مشخص وي هغه مزامین چې په ساينس کې دي ته په کار راځي هغه وایي او د دې ټول فوکس او توجه په پام دغه مضمون باندې اوس دغه مضمونونه باندې باید سر له نو د رشته بندي په اساس باندې کار وسی اوس خو رشته بندي په اساس نه ده سوی اوس خو عمومي مضامین مو وای وای شاخیری ته ورسی بیا ته کیمیا او فزیک دا شی تقسیم کو اما دلته به له بنیاد څخه ته شروع کی نو ته سی بیا پوانتوم ته د فزیک پر رشته کې حالت کامیابیږي د دې معنی دا چې ته ډیر لایق او ځکه درې کاله به ته په دغه اساس باندې کار کړی رشته بندي باندې مهمه خبره بل ده ده سی د وزارت معرف په دې وزارت معرف پوړوي دی په هني وزارت پوړوي دا اوس خو دې ګډ وړو چار وزارت سمون کوته وایم مهمه خبره ګډ وړي چارې مخ په موږو تخنیکی او مسلکي زده کړې دي تخنیکی او مسلکي زده کړې د کارمندنې لپاره د مارکیټ د بازار د ضرورت په اساس باندې مسلکي نجاران دي انجنیران دي مثلا مستریان او دا شی فارغوي کنه اما تا د کار ارزیابي باید موهید کې وسی کاری ورتیا یو باید مشخص سی او ورسته دی خو ته خلک وروزول سی د کار او عمر اجتماعي وزارت هلته پروت خالي ځان په دې باندې پوړتونونو او په شواهد معلولینو باندې مصرف کړای دا او ځان خطا استلای دا معرفتي تخنیکی او مسلکي زده کړو موینت لري دا موینت کاملا انتقال سی چا چیرته انتقال سی کار او عمر اجتماعي ته انتقال سی دې هم د کار ارزه بازار دی ګوري مارکیټ دی ګوري هم د کاري ورتیاوي پیدا کوي او هم د دې ارزیابي کوي نو به مونږ معرف هم تشکیلات تراوم دي تشکیلاتي بل منځول ارسي او هم به فساد مخاوینه ولا فساد مخاوینه ولا شي او هم په یوه ورځ په کانکور کې دریم کار مشخص ارزیابي باید احصایل معرف سره موجود وي چې زه څومره شاګردان لرم د شاګردانو د تقسیماتو په اساس باندې څومره معلمینو ته او په کومه رشته کې ضرورت لرم دا احصایل شته معرف سره راي خو دی ښه هغه احصایل چې دی وای هغه اٹکل ده ښه اوس تربیه معلم مخ په څلور درس ولایاتو کې د
دیر سو زرو بشاو خواه که مثلا مسلکی معلمین فارغه و شورا دی وزیرانو فیصله کرده ده شورا دی وزیرانو سی فیصله وی که آخه قانون گرسی چی در معلمین چی چا ویلی وی آخه پرتل معلمی بلکار نیش کوله خواه زه دا سوال پیدا کی یه وقت که زه معلم تا ضرورت نلرم ستاپ دمار طول معلمین او تشکلات میکا پردی آیا در معلمینو بندسی؟ بل وزیر نیش کوله قانون او که چیری بندسی؟ من اوس تیر کال مونږ یو جذب یو معلم نه درلود په معرف کې، اما ډېر زره نفر په څوارلس کال سرمایه ګذاري پرې وکړه، په میلیونونو ډالر په هغه باندې ډي ټي ون ډي ټي ټو ډي ټي تري په نامه باندې مونږ سرمایه ګذاري وکړه په ډېر تشکر معلم باندې. هغه خلک ټول بېکاره دي. مننه. متاسفانه بحث ډېر وسیع ده او زموږ وخت متاسفانه کم ده، وخت مو پای ته ورسېده. نو هیله مند یو هغه بحثونه چې په خبرونو کې مطرح شول هغه ته پاملرنه وشکر دي بدن چې بحث قدرمنو لیدونکو ستاسو لومتیا مننه کوم بحث مو پای ته ورسېده. تر بیا مال عمل شه.